غير مستقيم تماس. ليو انسان حيوان یا حتی غیر ژوندي جسم سره په خپل ذهن کې خبرې اترې کولای شي که یې نه منئ تجربه یې کړئ. که مو ځواب ترلاسه نه کړ بیا هڅه مه پریږدئ. د دوی ځوابونه ممکن لکه د انسانانو غوندې دروغ وي، خو په هر صورت دا کار کیدونکی دی. په یو شخص چې تاسو ته یې شاوي یا یې تاسو ته فکر نه وي او بل خوا ته ګوري، په خپل فکر کې پرې یو واقعي انتقاد وکړئ او بیا د هغه شخص عکس العمل وڅېړئ. دا تماسونه په خپل کارځای، کور، مجازي نړۍ او نورو ځایونو کې له اشخاصو، حیواناتو، نباتاتو او غیر ژوندیو اجسامو سره نیولای شئ. حتی د هغه فلمونو او غږیزو خپرونو له کرکټرونو سره ذهني خبرې کولای شئ چې له مخکې ثبت شوي وي. ستاسو پیغام همغه کرکټر ته رسیږي او ځواب یې ترلاسه کولای شئ. تاسو چې د کوم څه په اړه فکر کوئ، ستاسو اولادونه او ممکن لویان مهم په همغه موضوع یا په ورته څه فکر وکړي، همداسې ویره، خوشحالي، غم او نور. که مو ملګری یا بل څوک خفه وي یا ورته یو څه ویل غواړئ خو ورته ویلای نه شئ، په فکر کې ورته ووایئ او تاثیر یې وګورئ. دا یو علم دی چې لږ لږ نښې یې ما لیدلی دي خو پوره پرې نه پوهیږم. که څېړنه پرې وشي حتما نتیجه ورکوي.